بسم الله الرحمن الرحيم ومن ازلم او سوق دلوی ظالم ممن افترا داغ چانا چه جوړی کو علی الله په الله باندې کذبا دروغ او قال اوهیا یا وای دی چې وای شوی دا الیا ماتا ولم یوحى الی شیء او وای نی شوی د تاس دس شیم ومن قال واغسوک چوای سونزلو زرد چرا بولما مثل ما پشان داغی انزل الله چی نازل کړی دی الله ولو تراو کچرتوینی ظالمون کل چی ظالمان فی غمرات الموت وی بسختو د مرگ کی والملائکتو ملائکه باسطو ایدیم اگدون کی دیتا لاسون اخپل اوائی دیتا اخرجو انبسکم راو باسیرون اخپل الیوم ننرس تجزونا سزا در کی دلشی تاسوتا عذاب الہونی عذاب در شرم عذاب در رسوائی بما کانو بما کنتم تقولون بسبب داغی چی ویل تاسو علاللہ پا اللہ بانی غیر الحق نا مناسب خبری وکنتم اوی تاسو عن آیاته دا آیاتونو دا اللہ نا تستکبرون تکبر کونکی ولقد جیتمونا فرادا او تاکی سرار را لی تاسو منگتا یوازی کما خلقناکم لکه څنګه چې پیدا کړی وي موږ تاسو اول مرتين پاول زلا وترکتم او پریخود تاسو ما خولناکم هغه چې درکړی موږ تاسو ته وراء ظهورکم رست د شاګانو خپلو وما نرى معكم او نوینو موږ تاسو سره شفاءکم الذین شپارسیان ستاسو آغا کسان زعمتم چکید ساتل تاسو انهم فیکم شرکاؤ شکینن دا پتاسو کی شریکان دی شریکان دا اللہ دی لقد تقطع تاکی سرا غصہ شستاسونا بینکم رشتہ ستاسو بمین ستاسو کے یا لقد تقطع بینکم تاکی سرا ختم شواخ بل ولی ستاسو وظل عنکم او رکشو ستاسونا ما غسا کنتم چوی تاسو تزعمون کی دلرن کی